ستړي مشي وخت مو په خیر. نن دوشنبه ده، مرغوم یا جدي 28مه او د جنوري میاشتې 13مه نیټه ده. دا شمشاد نیوز ده او تاسو د و بجو خبري ټولګه ګورئ. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. د سولې دویم پیچلی او ستونزمن پړاو دوها کې د تاوتریخوالي کمولو پر ځای د بندیانو په خلاصون او تور لیست خبرې شوي. د دوه کوډونو په تړاو د وضاحت غوښتنه هسې نه وه. تیر کال د یو نوي کوډ بودیجه کې نږدې 2 میلیارد افغانۍ فساد شوې. 2 میلیارد یک اختلاس بزرګ است. افغانستان کې د ګوزان واکسینو کمپاین پیل. د جګړې سیمو کې د 3 میلیونه ماشومانو په اړه اندېښنې دي چې بې واکسینه به پاتې شي. په دې کمپاین کې به هم نږدې 3 میلیونه ماشومان به د واکسین څخه بې برخې پاتې کیږي. او د امریکا دفاعي چارواکي د جو بایډن لوړې مراسمو کې له نفوذي برید ویره لري. ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. په دوها کې د اجنډا پر سر توافق د اختلافي مسایلو له امله ځنډېدلې. له تور لیست څخه د یو شمېر طالب مشرانو وتل او د نږدې 12000 بندیانو خوشې کېدل هغه څه دي چې د دوهې هوکړه کې شامل دي. افغان لوري بیا دا هر څه د خبرو د پرمختګ او جریان پورې تړلې بولي. د نوي اسلامي حکومت پر ځای طالبانو ته د سیاسي مشارکت او له تور لیست څخه د بندیانو حذف نړیوال تضمین پورې تړلې کار دی. په قطر کې د دوام پړاو خبرو له پیل 14 ورځې تیریږي، خو تر اوسه د سولې مرکزي ډلې نه دي توانېدلې چې د اجنډا پر سر توافق وکړي. هغه څه چې خبرې اصلي مسیر ته برابروي، د یو ملموس پرمختګ په نشتون کې له مذاکراتو داسې ښکاري چې مسایل پیچلي او جنجالي دي. دا جنجالونه په څو هغو ټکو راپورته شوي چې د امریکا او طالبانو په هوکړه کې له پخوا منل شوي دي. په دوها کې د دوام پړاو خبرو اختلافي ټکي د طالبانو غوښتنې. د امریکا او طالبانو د تړون له مخې چې 3 میاشتې کې به د طالبانو مشرانو نومونه له تور لیست وځي دا کار نه ده شوی. د بین الافغاني خبرو د پیل او ښه پرمختګ لپاره باید 12000 بندیان خوشي شي، خو دا کار نه ده شوی. افغان حکومت سره لري دي چې په کړنلارې کې د خبرو دوام د امریکا او طالبانو د هوکړې پر اساس منلی، خو افغان حکومت ته دا تړون حقوقي او سیاسي الزامیت نه لري چې دا هم د خبرو د نه پرمختګ یوه ښکاره بېلګه ده. د حکومت له اړخه اختلافي مسایل لومړی باید په خبرو کې پوربند توافق وشي. د نوي اسلامي حکومت پر ځای باید د سیاسي مشارکت په اصل توافق راشي. تور لیست د ملګرو ملتونو پورې اړه لري. د بندیانو خوشې کېدل باید د یو نړیوال تضمین پر اساس وسي، خو په ټوله کې د سولې پروسه له نیوکو سره مخ ده. په پارلمان کې د خبرو د دوو په مسایلو نه توافق ته د یوې پروژې په سترګه کتل کیږي. مردم افغانستان روند مذاکرات صلح دوه را با اضطراب و نگرانی دنبال میکنند. پیچیدگی گفتگوها، تأخیر در ترکیب آجندا، بس بیلاقگی آیت طالبان، موقفگیری های مرموز، آمادگی از دو طرف برای آغاز جنگ های ویرانگر، نبود اجماع سیاسی داخلی، پراگندگی کار کمیته رهبری شورای عالی مصالحه در نبود طرح ملی نجات کشور، مسیر دستیابی به صلح را دشوار ساخته است. کسایی که حتی در تیم مذاکره کننده قرار دارند یا در دوحه بستر میبرند، حتی در افغانستان یا هیچ که در دیگه جاهایی که از طالبان نمایندگی میکنند، از کشورهای دونر پول میگیرند، پیسه میگیرند و در فکر از این هستند که چطور واقعا صلح دائمی را تامین بکنند و نمایندگی واقعی از مردم افغانستان بکنند. کسانی که فعلا در دوحه از هر دو طرف وجود حضور دارند، هر کدامش از 10000 تا 14000 دلار ماهانه معاش دریافت میکنند. د سولې خبرو د جریان پر مهال جګړه هم زیاته شوې ده. له دوهې ورخوا د مصالحې عالي شورا په کابل کې آنلاین ناسته کړې چې د مرکزي ډلې غړي او نړیوالې ټولنې استازو پکې خبرې کړې دي. دا د سولې د تقوی لپاره یو بحث و. په دوها کې د طالب پلاوي خلیلزاد او میلر ترمنځ د تاوتریخوالي په کمولو خبرې نه دي شوي. طالب بیان ذبیالله مجاهد وایي دواړو خواوو د دوهې هوکړې پر تطبیق د زندانیانو په خوشې کولو او نورو مسایلو خبرې کړې دي. تحلیلونه دا دي چې طالبان د امریکا د نوي ولسمشر لوړې مراسم او پالیسۍ ته منتظر دي او جګړې ته یې زور ورکړی. غوښتنه دا ده چې ښکېل خواوې دي د عامو افغانانو عمومي غوښتنه چې اوربند ومني. په قطر کې د طالب پلاوي مشرانو زلمی خلیلزاد، جنرال سکاټ میلر او د کوربه هیواد چارواکو سره د تاوتریخوالي د کمولو په اړه بحث نه دی کړی.
طالبان زبیح الله مجاهد وای خبری د دوه هوکړې په عملی کولو د زندانیانو په خوشی کولو او له تور لیست څخه د طالب مشرانو په وستل شوې دي. غلیدنه عمومی ټول حالت احتوا کا خصند ته دوه توافقنامې شامل کېدل دې کې د تور لیست موضوع هم واتر بحث لاندې ونیول شوی موضوع د غرنګ د پاتې بندیانو د خلاصون پروسه د مذاکرات جریان تطبیق او روان حالت ساتل او داسې نور کومانی سمختره دي د غول رکیدل او به جای په مورد بمبارونه او یا د اثر غړونې سوي دي د ملکیانو خصوصا د فراندې راغلي. له سولې بهیر څخه څارونکي وایي دوحه کې د تاوتریخوالي په کمښت بحث نه دی شوی، خو له طالبانو سره د امریکا د نوي ولسمشر په اړه تشویش شته چې څه پرېکړه به کوي. دواړو طرفو په دغه وایي چې په امریکا کې نوی رئیس جمهور شیری نو کېدلی شي چې دا مذاکرات یو صدمه وي او ښه خبر به دا وي چې مذاکرات کې ډېر عجله ونه شي، د هغو سیاست معلوم شي، نو دا به د فلزاد طرف دوی ته یو اطمینان وي. زه فکر نه کوم چې د تاوتریخوالي د کمېدو خبرې دي سوي. تحلیل کوونکي وایي افغان ولس ته اوربند مهم دی او طالبان که هر لوری سره ګوري د تاوتریخوالي په کمول دي بحث وکړي. د خبرو د سر تضمین او ښه تطبیق په خاطر باندې د قطر ملګرو ملتونو په شمول پنځه هیوادونه رامنځته شوي دي. موږ دا وروستي انکشافات د سومې د پرمختګ لپاره ښه انکشاف ګڼو. خب تا وقتی که جانیان بالای طالبا فشار نبره و همچنان بالای دولت افغانستان، هر دو طرف قضیه به یک سلسله سازسری در افغانستان تن نمیتن. امیدوار هستم که هر دو طرف قضیه متوجه ازی شوند که دولت مردم افغانستان دیگر انتظار از این ندارند که طالبا و دولت افغانستان سرنوشت از نهار تعیین بکنن. تا قطر که دا سویلی پتس بهیر او پکردنن دا جگلی شدد چه دیر قربانی عام و گری ورکوی عام و افغانان و سر اندیشنی او پا سویلی شکونه پیدا کردیدی. دا امریکا نوی داره با دا افغانستان پتراو کم او دا نره پا کچه با خپل پالیسی که زیاد بدلون دا ولی جو بایدن با تر راتلون کدری ورز دا امریکا د شپږ څلویښتم جمهور رئیس په توګه لوړه وکړي خپله رسمي پالیسي به هم اعلان کړي. د نړیوال کړکیچ ډلې ویلي د بایډن ملګرو د افغانستان په تړاو د ټرمپ تګلاره تایید کړي، خو ممکن ځینې مسایلو کې بیا کتنه وکړي. درې ورځې وروسته د جنورۍ په شلمه نیټه به د امریکا په سیاسي تاریخ کې نوې پاڼه واړول شي چې نړۍ او افغانستان ته به ځانګړی پیغام ولري. د جو بایډن د تحلیف مراسمو ته پوره چمتووالی نیول شوی او د سپینې ماڼۍ په سټیج به هغه نړۍ ته د خپلې تګلارې مهم ټکي اعلان کړي. په لویه کې یوازې د افغانستان د سولې پروسه او د امریکایي ځواکونو د وتو برخه کې د ټرمپ او بایډن په نظریاتو کې مشترک ټکي زیات وو، او ټرمپ بیا د نړۍ سیاست او اقتصاد بې ثباته کړ چې دا ټکي د بایډن د تمې او فکر خلاف ښکاري. تحلیل دا دی چې امریکا خپله بنیادي پالیسي لري او په کومو مسایلو کې که نوې رهبري لاسوهنه وکړي دا چار عمومي پالیسي ته صدمه نه شي رسولی. د امریکا دولتي نظام شخص محور نه ده، سیستم محور ده، خصوصا بهرنۍ پالیسي د دوی مخکې له مخکې جوړه شوې ده. کوم د شخص په تغییر او تبدیل باندې کوم اثر نه لکه دا تجربه شوې هم ده. موږ یو څه د افغانستان د داخل کارونه وګورو، د ریګن حکومت بیا د اوباما حکومت بیا نو خواله ترامپ راغی، د دې ټولو کې پالیسي په بهرنۍ یوه وه. افغانستان پاکله د بایډن پالیسي فکر نه کوم چې ډېر زیات تغییر ومومي. هغه زیاتې نقطې چې د ترامپ او د حکومت لخوا د طالبانو سره لاسلیک شوي دي ممکن نوي 50% پر هغه حساب باندې مخ ولاړ شي. د کړکېچ نړیواله ډله چې د نړۍ څار کوي د بایډن له نظریاتو او افکارو یې برداشت دا کړی چې هغه به د افغانستان د روانې کشالې په اړه تر ډېره د ټرمپ تګلاره تایید کړي او د بیړې پر ځای به قرار ګامونه پورته کړي. بایډن په دوامداره توګه افغانستان کې د خورا کم نظامي حضور ملاتړ کړی دی چې تمرکز یوازې ترهګرۍ سره په مبارزه دی، او په تیره لسیزه کې څو ځلې دا وړاندیز هم کړی دی. د بایډن له ادارې تمه کیږي چې د ځواکونو په مسؤلانه وتلو به بیا ټینګار وکړي. ټوله نړۍ د امریکا له پالیسۍ سره مستقیم اړیکه لري، خو تر ټولو ډېر اغیز یې په افغانستان، ایران، پاکستان او منځني ختیځ دی. د نړیوالو مسایلو څارونکي وایي د بایډن له راتګ سره به امریکا پاکستان څنډې ته نه، بلکې د سیمې لپاره به یې د خپل همکار په توګه تر څنګ ونیسي. فکر میکنم که جو بایډن تلاش خواهد کرد که
به نوعی پاکستان رو در ارتباط با مسائل منطقه‌ای با خود همچنان به عنوان متحد استراتژیک خود حفظ بکنه. مخکله مخکې د بایدن له نظریاتو برداشت دا کیږي چې هغه افغانستان کې خپل ماموریت په مسؤلانه ډول پای ته رسول غواړي. ایران سره کړکېچنې اړیکې سموي، سوریه او عراق کې به خپل نظامي حضور بشپړ ختم کړي او د اقتصادي رقیبانو لپاره به په اقتصاد تمرکز وکړي. تیر کال د یو نوي احتیاطي کوډ بودیجه کې څه باندې 2 میلیارد افغانۍ فساد شوی. د ولسي جرګې مالي بودیجه کمیسیون په اته نوي مالي کال کې د یو نوي کوډ لپاره 1 میلیارد افغانۍ ورکړل شوی، خو په هماغه کال کې ترې شاوخوا 4 میلیارد افغانۍ لګښت شوی دی. ولسي جرګه وایي حکومت یو نوي کوډ ته په خپل سر له نورو کوډونو پیسې لیږدولي او غیر قانوني لګښتونه یې ترې کړي دي. په تیره تنهیم مالی کال کې له یو نوي کوډه د شو لګښتونو پر تړاو د ولسي جرګې مالی او بودیجې کمیسون خپلې موندنې له وکیلانو سره شریکې کړي. په اته نویم مالی کال کې د ولسي جرګې له لوري د یو نوي کوډ لپاره یوازې 1 میلیارد افغانۍ تصویب شوي وي، خو په همدې کال کې له دغه کوډه 3.9 میلیارد افغانۍ ویستل شوي دي. بودجه کوډ 91 پالیسي به ترتیب زیل مصرف شده است. په 2019 مالی کال کې له یو نوي کوډ 1.1 میلیارد افغانۍ د چارو ادارې د تنخواګانو په نوم ویستل شوي، 1.1 میلیون افغانۍ د ملي امنیت لوی ریاست ته ورکړل شوي، 2.9 میلیون افغانۍ اجرایه ریاست په نوم ویستل شوي دي، او همداراز 1.9 میلیون افغانۍ د ملي امنیت شورا ته ورکړل شوي دي. له دغه کوډه د اپراتیفي پیسو په نوم 511 میلیون افغانۍ، معاشونو او امتیازونو په نوم 409 میلیون افغانۍ، د لویو جرګې د لګښت لپاره 409 میلیون افغانۍ، د خپلواکۍ جشن د لمانځلو لپاره 380 میلیون افغانۍ، د امنیتي تحکیماتو په نوم 115 میلیون افغانۍ، د فرهنګي او کلتوري فعالیتونو په نوم 109 میلیون افغانۍ، د کورونو کرایې په نوم 120 میلیون افغانۍ، د منازعاتو د حل کمیسون د لګښت په نوم 122 میلیون افغانۍ، او همداراز د حزب اسلامي د لګښت په نوم 113 میلیون افغانۍ ویستل شوي، چې دغه پیسې په ټولیزه توګه 1.9 میلیارد افغانۍ کیږي. خو د کال په لومړیو کې یو نوي کوډ ته یوازې 1 میلیارد افغانۍ ورکړل شوی وي. د جرګې مالی او بودیجې کمیسون بیا دا د بودیجې اصولنامې خلاف کار بولي، چې اصولنامه له قانون هم پورته ده. هرگاه حکومت ضرورت به پول اضافی در کودای 91 و 92 می داشت، باید مطابق قانون، مطابق طی مراحل بودجه، این را تصویب ولسی جرگه را می گرفت که متاسفانه نگرفته و این مطلقا نقض اما اصولنامه بودجه است که اصولنامه بودجه ارزشش بالاتر از قوانین عادی کشور است. وکیلان دغه لګښتونه غیر قانونی بولی، چې په وینا یې دغه پیسې پر یوه او بله پلمه د اختلاس لپاره له یو نوي کوډه ویستل شوي دي. کود 91 مصارفش کاملا غیر قانونی بوده، مصارفش کمپاینی بوده، شخصی بوده، سلیقه‌ای بوده. 1 میلیارد افغانی در کود 91 در سال 1398 اختصاص داده شده، نزدیک به 3 میلیارد مصرف شده. 2 میلیارد یک اختلاس بزرگ است. از کابل بانک هم کرده این موضوع مهمتر است. اگر یو نوی او دو نوی کودونه د ولسمشر د ځانګړو صلاحیتونو څخه دي، او کولی شي چې د ولسمشرۍ ماڼۍ او د استرار حالت کې د لګښتونو لپاره ترې ګټه واخلي. روان کال کې به 3 میلیونه ماشومان د نامنۍ او د وسلوالو ډلو د مخالفتونو له امله له واکسین محروم پاتې شي. د روغتیا وزارت وایي هڅه کوي په 2021 کال کې نږدې 10 میلیونه ماشومانو ته د پولیو واکسین تطبیق کړي. د روغتیا چارواکو د معلوماتو له مخې په تیر زیږدیز کال کې په ټول هیواد کې د پولیو 55 مثبتې پیښې ثبت شوې دي. عوامي روغتیا وزارت د دوشنبې په سهار رسما په ټول هیواد کې د پولیو واکسین 15 ورځنی کمپاین پیل او نږدې 10 میلیونه ماشومان به واکسین کړي. د پولیو پروګرام د عامه پوهاوي کمپاین مشر میراجان راسخ وایي 3 میلیونه ماشومان به له دې واکسین بې برخې پاتې شي، او لوی لامل یې ناامني او د وسلوالو مخالفینو مخالفت ښودلی دی. له بده مرغه په دې کمپاین کې به هم نږدې 3 میلیونه ماشومان به د واکسین څخه بې برخې پاتې کیږي، ځکه دا ماشومان په هغو سیمو کې ژوند کوي چې هلته زموږ روغتیایي کارکوونکي ورتلای نشي او کمپاین د کور په کور په څیر باندې نسي پلي کولای او هغوی ته لاسرسی
شونی هم نه دی. هغه دلیل دا دی چې د امنیتي ننګونو ستونزو او د وسلوالو مخالفینو د ممانعت له وجې د پولیو پروګرام د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په 2023 کال کې د پولیو 55 مثبتې پیښې ثبت شوي چې د تیرو څو کلونو په پرتله زیاتوالی ښیي. میراجان راسخ زیاتوي هغه ماشومان به له واکسین څخه بې برخې وي چې په جنوبي حوزو کې اوسیږي. اما په جنوبی حوزه کې دا ستونزه اوس هم پراته ده. یعنی دغه دوه لاملونه په 2020 کال کې د دې سبب سو چې د پولیو پیښو شمیر کې زیاتوالی راځي. په 2020 کې ټولټال 55 مثبتې پیښې په هیواد کې ثبت شوې چې دا د تیرو کلونو په پرتله باندې زیاتوالی ښیي. په 2019 کال کې موږ 9 مثبتې پیښې لرلې. په 2013 کې 21. له کلونو راهیسې میلیونونه ماشومان له واکسین بې برخې پات کیږي او لوی لامل د وسلوالو ډلو تر حکومیت لاندې سیمو کې د واکسین کمپاینرانو ته اجازه نه ورکول وو. خو په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند ویلي ملا برادر د یونیسف چارواکو سره د کورونا وبا او پولیو واکسین په تړاو خبرې کړي، خو دای نه دی ویلي چې تر خپل حاکمیت لاندې سیمو کې به واکسین ته اجازه ورکړي او کنه. د عامې روغتیا وزارت د پولیو پروګرام مسؤلینو له طالبانو وغوښتل چې رضاکاره ډلو ته اجازه ورکړي تر څو د دوی د واک لاندې سیمو کې ماشومان واکسین کړي. پیاوړې مسلکي او اغېزمنه اردو د افغانستان هویت په ډاګه کې او له خپلواکۍ ساتنه کوي. کابل کې د جګړیزو زده کړو ګډه قمانداني وایي د افغانستان دښمنان نه غواړي چې دغه هیواد د باثباته مقتدر او پیاوړی پوځ ولري. دغه څرګندونې د پوځ مسؤلینو د جګړیزو زده کړو له ګډې قمندانۍ څخه د سرتیرو فراغت غونډه کې وکړي. د یو نظام هویت او هیبت د هغه هیواد د نظامي منصوبینو پیاوړتیا او مسلکیتوب پورې تړاو لري. کابل کې د جګړیزو زده کړو ګډه قمانداني وایي د افغانستان دښمنان نه غواړي چې دغه هیواد د باثباته مقتدر او پیاوړی اردو ولري، خو دوی هڅه کوي چې دغه برخه کې ځوانان پیاوړي او مسلکي وروزي. صلابت یک نظام، هیبت یک نظام او وابسته است به توانمندی، شجاعت و قابلیت های نظامی منصوبی نزو نظام. فارغ سرتیرو دولسونه بیلابیل زدکری کردی چه لده وروستا لزدک رو فارغ او عملی دگر تا ووتل. ماربایی خواله پسر که این وظیفه ما جوانان است که از استقلال ملی و تمامیت ارضی کشور دفاع نموده و در رای آن از ریختاندن خون خیش دریغ نورزیم. ماویل بسته چه ولس می پکرار ویدشی خلقو خوبو نکول ما بشو گیری کولی، خلقو خوبو نکول ما بشو گیری کولی. دوی تا سپارختنه داره چه سرچینی دی بیزای نمصرفوی او پخپلا وصله دی کنترول ولری. امیدوارم سربازانی که امروز سند فراغت را از این قماندانی به دست می آورند با مهارت های آموخته شده، تعهد وطن پرستانه در کنار همسنگرانتان قرار گرفته، از حاکمیت ملی، تمامیت ارضی، نوامیس ملی، دین و رسالت ملی تان را ادا نمایید. فرق سرتیری بلدی زده ده هیواد بیلابیل و سیمو و ولایتونو تا ولیک دول شده لارزختونو خاوری و خلکو ساتنه وکړي. د پلازمینې کابل ښار په واټونو او بازارونو کې ډیری کوچني ماشومان لیدل کیږي چې له سهاره تر ماښامه پلاستیک یا خلطې پلوري. یولس کلن رفیع الله وایي یوازې دی نه دی چې خلطې پلوري، بلکې سلګونه ماشومان شته چې په بازار کې له دې لارې د کور نفقه پوره کوي. وروستۍ جګړې او فقر افغانان دومره اړ کړي چې د یوې مړۍ ډوډۍ پیدا کولو لپاره خپل ماشومان شاقه کارونو ته راوباسي. له ګړیګوړي ډک خار او د خلکو په منځ کې د ماشومانو منډې ته رړي. یولس کلن رفیع الله هر سودا خستونکي پسې منډې وهي، ګوندې پلاستیک پرې وپلوري خو ډیر کم کسانې ترې پیري. دا دانه سلو نیم روپۍ اخلو، لس روپۍ خرڅو، ورځ سل یو نیم سل روپۍ پاتې. دا ماشوم د پنځم ټولګي زده کوونکی دی. هره ورځ په اوسط ډول سل افغانۍ ګټي، خو د ښوونځي د شروع کېدو سره د کار موده کمیږي چې 60 افغانۍ بیا کور ته وړي. خلک فقر دې ته مجبور کړي چې کوچني ماشومان کار ته ولیږي، کنه اوس د دوی د زده کړو وخت دی. هغه چې دینه خیرات غواړي خپل د خلطې خرڅ کړي د پلار سره په مکو کې کار کوي. د رفیع الله په منګ ډیر نور ماشومان هم د کابل ښار زړه کې د یوې مړۍ ډوډۍ پسې سرګردانه او لالهانده دي.
لا پنځه اخلو لاس خلاصو نه بجې زو لاس د دې پوهه. افغانستان کې کاری فرصتونه کم او د بیکاری کچه لوړه ده، او دا هغه څه دي چې د ماشومانو د کار کولو لپاره لار جوړه کړي. د هرات بادغیس د لوی لارې مسافر شکایت کوي چې امنیتي پولیس ترې پیسې اخلي او که ور یې نه کړي وهل ډبول ورکوي. دغه مسافر وایي د بادغیس د لامان او بیا تر سبزه کوتل پورې ولسي پاڅون کوونکي په غیر قانوني توګه پیسې ترې غواړي او په مختلفو پلمو یې وهي ډبوي. د بادغیس د ولایتي شورا کړي هم د مسافر او موټر چلوونکو شکایتونه پر ځای بولي او له مسؤلینو د ستونزې د حل غوښتنه کوي. د هرات بادغیس په لویه لاره تلونکي مسافر شکایت کوي چې پولیس او ولسي پاڅون کوونکي زوروي او پیسې ترې اخلي. دوی وایي ولسي پاڅون کوونکي د هر موټر څخه 1500 افغانۍ غواړي او که ور یې نه کړي وهي ډبوي او ناوړه چلند ورسره کیږي. در مسیر هرات قلعینه و خوزیای از طرف پولیس های مردمی یا خیزش های مردمی صورت گرفته. شکایت هایی که مردم نسبت به خوزیا در مسیر راه چشمه دوزک دارن بسیار به وجه خود رسیده. ما از این ناحیه واقعا نگرانیم. د بادغیس د ولایتي شورا غړي اندېښنه ښیي که چیرې دولت د پولیس او امنیتي ادارو له لورې د دا ډول کړنو مخه ونه نیسي نو دا به پر دولت د ولس باور کم کړي. هیچ کس نمیتونه که باز آزار و اذیت مردم شه، مخصوصا از آدرس نیروهای دفاعی امنیتی نگران بسیار کلان، چون اعتماد مردم رو سلب میکنه و مردم انتظار داره که نیروهای امنیتی باعث بی‌عزتی و بی‌حرمتی و باعث اخاذی نباشن، اونا حامی مال و جان مردم باشن. در هرات بادغیس ترمنځ غځېدلې لویه لار باندې د هیواد شمالي ولایتونو ته هر ورځ سلګونه موټر او مسافر تګ راتګ کوي. د بادغیس سیمیز مسولین د ستونزې پر جدي څېړلو او مخنیوي ټینګار کوي. فعلا بررسی مو جریان هم داره، اگر حقیقتا چنین موارد تکرار شود در این مناطق ما برخورد جدی خواهیم کرد و خلش های مردمی بر اساس امو طرز عمل و اصولی که موجود هست ما مانع از کار خواهیم شد. د هرات بادغیس لوی لارې سربیره د یو شمېر نورو لویو لارو پر سر هم ورته ستونزه لیدل کیږي چې ډیر کله خو بیا غیر مسؤوله وسلوال له خلکو پیسې اخلي او زوروي یې. د پړي ګوته حکومت ته نیول کیږي چې په جدید توګه ورته پام نه دی کړی. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، بادغیس. او د هم یو اقتصادي خبر. د ننګرهار برېښنا ریاست وایي د تیر کال په پرتله دوه برابر زیات شوي دي. د ختیځون د برېښنا مسؤلین وایي سږ کال یې د برېښنا د قوي کېدو لپاره له 400 زیات ترانسفرمرونه نصب کړي دي. مسؤلین وایي ځینې دولتي ادارې او عام خلک یې د برېښنا له درکه میلیونونه افغانۍ پوره وړي دي او په ځینو یې بیا برېښنا پرې کړې ده. د ختیځ سیمې د برېښنا مسؤلین وایي په ننګرهار ولایت کې د برېښنا د ضایاتو او د عوایدو د فرار مخنیوي سره عواید دوه برابره زیات شوي دي. د برېښنا رئیس وایي د شفافیت په موخه یې فابریکو ته داسې سیستم فعال کړی چې یوازې د لګښت په اندازه پیسې ورکوي. همدغه برېښنا وه پخوا خلکو ته نه رسېده. ما مخکې درته وویلی چې هم به کارخانه دارانو زړه خوږوی نه کوو، ځکه بیل به کم راته او همدارنګه به خلکو ترلین نه اچولي وو. حتی ما په خپلو برقیانو باندې، یعنی داسې یو برقي به تاسو پیدا مونده که ماته شي د هغه لین تر وي، دغه تر لینونه موږ ټول قطع کړي دي. د برېښنا رئیس وایي د حصارشاهي سل میګاواټه سولري برېښنا د جوړېدو لپاره یې هم له څلورو شرکتونو سره قراردادونه شوي او په نږدې راتلونکي کې به یې چارې پیل شي. غلام حیدر فقیرزی وایي د کونړ مناګي 202 میګاواټه برېښنا بند کې د تخنیکي ستونزې د هواري په موخې له قراردادي شرکت سره خبرې روانې دي. دغه پارک جوړېدو په موخه د استرشاهي چورګلۍ ساحه کې 400 جریبه ځمکه انتقال او چاردیوالي چارې بشپړې شوې دي. د دې پروژې اجرا په موخه د مرکزی دفتر لخوا څلور سترو شرکتونو سره د پی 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 قرارداد په ډول بحثونه ادامه لري. البته د دې پروژې اول ستر هدف د سرشیس نوکی پارک ته د برېښنا برابرول دي او په دوهم قدم کې د ښاري سیستم سره نښلول دي. ننګرهار کې تر ډېره شکایت د برېښنا د ولټیج کمې ده دي، خو مسؤلین وایي د ولټیج پوره کېدو لپاره د پاور ترانسفر غوښتنه کړې چې چارې تر تدارکاتو کمیسیون رسیدلې دي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. بیا هم
هم خرا خلاص. د امریکا دفاعي چارواکي وایي د بایدن لوړې مراسمو کې له نفوذي برید ویره لري. امریکایي دفاعي ځواکونه وایي د جو بایدن لوړې مراسمو امنیت لپاره د 25,000 ګمارل شویو ملي ګارد افسران له نږدې څاري تر څو د نفوذي برید مخه ونیسي. دوی وایي په ګمارل شویو کې هغه افسران هم شته چې پر کانګرس ودانۍ برید کې لاس درلود. د ملي ګارد مشر وایي له اف بی آی او د سپینې ماڼۍ امنیتي چارواکو سره په ګډه د ګمارل شویو ټولو افسرانو په نخه کولو لړۍ پیل کړې ده. چارواکي وایي د لوړې مراسمو امنیت لپاره د ملي ګارد پرسونل په بشپړه توګه د باور وړ نه دی او له همدې امله یې هره ورځ فعالیتونه له نږدې څارل کیږي. سرچینې وایي چې تر اوسه د ملي ګارد 21 غړي پر کانګرس ودانۍ په برید کې د لاس لرلو په تور نیول شوي دي. د پوتین سرسخت مخالف ناولنی مسکاو ته له رسیدو سره په هوایي ډګر کې ونیول شو. د روسیې حکومت لوی منتقد الکسی ناولنی له نږدې 15 میاشتنۍ درملنې وروسته تیر ماښام پلازمینه مسکاو ته ورسید او همالته د پولیسو لخوا ونیول شو. امریکا، جرمني او نور اروپایي هیوادونو د روسیې د عمل غندلې او د ناولنی د ژر تر ژره خوشې کولو غوښتنه یې کړې ده. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر هیکو ماس ویلي چې ناولنی په خپله خوښه روسیې ته تللی او نیول یې لوی حماقت دی. روسیې څه باندې 10 ورځې وړاندې ناولنی ته خبر ورکړی او چې له بند ازادېدو موده یې پای ته رسېدلې او باید روسیې ته ور وګرځي. الکسی ناولنی ته د تیر کال په اګست میاشت کې په یوه الوتکه کې زهر ورکړل شوي و چې پړه یې پر روسیې اچول کیږي. او وروستی خبر همدا چې جواد ظریف وایي په منځني ختیځ کې امریکایي الوتکې نشي ډارولی. د منځني ختیځ فضا کې د امریکا بی 250 الوتکو د ایران بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف غوسه کړې او امریکا ته په خطاب کې ویلي چې دوی نشي ډارولی. ظریف ویلي امریکا دې د دوی د ډارولو پر ځای پر خپله روغتیایي برخه کار وکړي. هغه زیاته کړې چې هیواد یې په 200 کلونو کې جګړه نه ده پیل کړې خو د خپل دښمن له ماتولو هم نه شرمیږي. د امریکا مرکزی قمندانۍ بیا ویلي چې په منځني ختیځ کې د الوتکو ګزمه د دفاعي پالیسۍ یوه برخه ده. په منځني ختیځ کې په ګزمې بوخت الوتکه د اټومي سروکې تر څنګ د 23,000 کیلوګرامه وسلو لیږدولو وړتیا هم لري. له تاسو ټولو همکارانو مننه کوم. د وو بجو خبري ټولګه مو همدومره وه.